देखो देखो हां वाह वाह गाड़ी के मस्त चले आगे पर आगे बराबर आगे गिरी और शिकायत उन चार सालों में नवाज शरीफ साहब की नाहली तक जो एक अजीब सा फैसला है और फैसला क्या زما پختنه جی خیبر ټی وی د پاره یو خو دویمه فیصله ده د پېښور آی کورټ د دوی خوخی ولې چې دلته کې فیصله ورکې دا غوی په حق کې د دوه فیصله راځي ډیر زبردست خبر دی وکړه ستاره ښه سوال دی په تعجب خبر ده چې په ټول ملک کې یو شن دی اسلام آباد آی کورټ سے لاہور سے بلدی سے کراچی سے او سپیشلی دل تر دل سپیشلی آ رہی ہو کیس دل تر اور دا ظاہر خبر ہے جی کہ دال میں کچھ کالا ہے ضرور ولدا ہے جی ابھی دل تا آؤٹ اف ٹرن ریلیف میں لوی آؤٹ اف ٹرن ریلیف تو مازے کے چاہتا ہے جی بین میں لوی راجی دل تر میں لوی رچا جی یو کیس سے سن گئی اگر جی بو یو گھنٹہ کی تو جسر کم ریلیف آ غواڑی ما خبر ہے سنگ اول ما دے یو رو صاحب سوال کڑو او ما خبر ہے یار مطلب ہے دا موسٹ اور دنیا پوری جرا یو کوڑ طرح سے بائس کے دل نہیں دی بکا میں دس بھی تو بائس جوڑ دیتا جی دوی مجی دا کو چې دا دون څنګه تاسو په خپل خبرو کې ذکر کو قام تم پتره صبح قرضدار دا صبح کې جدي وخت یو خدا بدمنی دای په دی حالاتو کې به الیکشن وشو کنه او بل په ګراوند باندې د پی ټی ای سره د دی خلکو د دی مینې وجه سکی دی چې بیا خلک او مغه خوخی مطلب دا چې الیکشن علاوه دا ګورو چې بل صاحب شسته یو نظام چلول دی دا غوښنه مخکې د سیلنډ کومال کې قائم فرمي کې غرض دی او سیستم کې منتخب پر سوال کړلی دې کې شک نشته چې دلته زموږ صبح حالات موسم خل دي او مخکې په مازای کې هم په 2008 کې الیکشن تیار کی یا په 2013 کې یاد کی دا خو د الیکشن کمیشن د ادارو ذمہواري ده چې خلکو ته سیکیورٹی ورکی ہو انتخابات یقینی جو اس دا خبر ہے تکہ دو اہم خبر ہے دا خو بس ہم کا جذبات جو جرا جذبات رست ہو اور جذباتی خلشتے کافی چاہے جذبات سو بھی دلیل سے نہ ہوئی جو والی ہر چاہتا دا پکار دی جی اگا دا یو پارٹوئی پر دا پی ٹی آئی خواہ سپورٹ اولا دا دلیل و رمان پکار دی زب والی دا پی ٹی آئی سپورٹ پی ٹی آئی تا لس کالا ودی صبح کی مکمل او شوی نو پاگا لسو کالو کی جزا چا تا یو یو شمار کما لکھ دا جنو خد دلی رئیس درگوالی نوائی شریف سکڑی دی زدہ سیو ایم جرا آگا دا عمران خان حکومت چی لس کالا دلتا و چلون کارا پو مرکز کیا وہ ایچ چیز روی زمان کار دیشی ودا آگے سری لاج او دا جذباتی قوم دے بدی نبی گی استاز رو دی فیصلو سر نقصان تو قوم تبرد اگر دا جذباتی فیصلی دے ہیں علاوہ ضروری تا شمیر ہے کہ اگر پاگا آپ چاہرہ پاگے سوچ پکار دے عمل دمان کا ٹور ہوئے کہ اگر مخ کی لس کالو کی راہو کم کار کردہ کی مصوبہ کی راہ بسالو رو کالو کی دے عمران خان کم کار کردہ کی حال تر کہ اگر کار کردہ کی پو بنیا رہے اور اگر کمیٹمنٹ پو بنیا جدوہ کروڑا نو کر رہے ہیں